بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا، ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. سورة أحزاب آيات نمبر 53 درپنځوسم سپارہ دویشتما. اول د دې مختصره لفظی ترجمه ګوره، بیا په دې کې چې کومه مسله ده د پردې یا د حجاب، باغی باندې بعد ان شاء الله حسب وعده خبرې کو. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تدخلوا من نوز بیوت النبی کرنو دنبی تا، الا ان یؤذن لکم، مگر حالا نوز چی اجازت درکڑے شیتا ستا، الا طعام دا سے خوراک دا پارا، غیر ناظرین انا چی منتظر نوے پخیدلو دا خوراک تا. یعنی پیغمبر مو چکلا ڈوڑے تاو غواڑی، نو پدا سے ٹیم کی ورزے چی ڈوڑے پخشوی، دا نا چی دا تیویلی چی رجی ما خام متاسو تا ڈوڑے دا، متاسو دا ما سے گرہ نا ناس پہ وطا انتظار کوئے پخلی تا نا، دا سے ٹیم کی ورشے چی پخوی وی خورے وراوزے. ولیکن اذا دعیتم، او کلا چی تاسو و بللشے، فدخلو نو ورننا وزے، فاذا طعمتم نو بیا چی کلا خوراک وکے، فانتشرو نو بیا خوارشے وزے بیا، ولا مستانسینا او نبا مشغول دن کی لحدیث ان پا خبرو، دانا چی بیال تناس پہ گپونا لگوے، ان ذالکم یقیناً دا کار کانا یؤذی النبی جوروی یعنی خفکوی نبی لرا، فیستحیی منکم خواغا حیا کوی لتاسو، واللہ لا یستحیی ولا لحاظ نکوی من الحق د بیان د حق نام. و اذا سألتموهن او کلا چې غواړی تاسو د بیبیانو نه متاعن څه سامان، فاسألوهن نو غواړی هغوی نه، من وراء حجاب شاته د پردې نه، ذالکم اطهر لقلوبکم دا طریقه ډیره پاکه ساتونکې ده ستاسو، لقلوبکم ستاسو د زړونو د پارا، و قلوبهن او د بیبیانو زړونو د پارا. و ما کان لکم او نخای تاسو تا، ان تؤذوا رسول الله چې و زوروی تاسو د الله رسول، ولا ان تنکحوا
او ندا جائز دی تاسو تا چپنے کاخ واخ لے تاسو ازواجہو خزد پیغمبر من بعدہی رستو داغد وفاتنا ابداً ہچ کلام ان ذالکم یقیناً دا خبری دی کانا عند اللہ دا اللہ پنس باندے عظیماً دیر لوئے دے آیت کریمہ کے یو چو خبری دی یو خبر دادا چی امت تا وئی چی تاسو با دا پیغمبر کورونو تا بغیر دا اجازتا نن نوزے او کروٹے تم وغواڑی نو حلا با ننوزے چی روٹے پخوی او بس فوراً واچولے شی او چی چنگے وخورے نو بیا با وزے دا سی با نکوے چی یا خوراک نا مخ کے ننوزے خوراک لا پوخ نہ دے او تاسو کور کے ڈڈے لگولی دی گپونا لگاوے او بے بیان خوراک پخوی یو خوا منڈوہی بل خوا من کور کے خوچ خزے خوراک پخوی یو شی پسی پاچی بل پسی پاچی نو تاسو والتا انتظار کرے تماشا کرے دا سے بنا کرے او بل چی خوراک ہو کے دا خوراک نہ پس دانا چی بیا رو رخ پا دے پا بلی اڈاولی وی او بیا اخ کور کے ناس توی چی پا کم کور کے دا لڈوڑے کرے دا نو بس بیا بزر ہوزے داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو کور پا بارکی خصوصی ہدایات صحابہ لور گئی بیا ورتوئی چھے پیغمبر دے خویون سرا غم جن کی گی کتاسو دا غپ کور کے ناست وے دروٹے نا مخ کے یا دروٹے نا رستو دے خبر باندی رسول اللہ خپ کی گی خود شرم نا تاسو تچنوائی او اللہ تعالیٰ چانا نشرمی گی بلا خبر ادا چکلا بی بیانو نا چا پکار شی نو چشے چھتے غوارے فسألو ہننا فیضا سألتمو ہننا متاعن فسألو ہننا من وراء حجاب تاسو کا دا پیغمبر بی بیانو نا چشے غوارے نو دا دیوالنا او پردینا او دروازینا بل طرفنا اغوارے دا نا جی دن نا کورتا ورنا نوزی چی مور بی بی پلانے شہ میں پکار دینا بار نا آواز کوا اللہ تعالیٰ فرمائی دا ستاسو دا زڑون دا پارا ہم خبر دا چی زڑون بمو پاک وی او دا بی بیانو دا جڑونو دا پارا ہم دا خبر دا چی دا غوب تاسو متعلق جڑونا پاک وی او اللہ فرمائی چی تاسو تا ندی جائز چی دا سے کار وکے چی کم کار سر پیغمبر تا دکھ رسی او دا پیغمبر بی بیان بعد دا غن پس ات سوکن نکاح کوئے او دا دا اللہ پا با نزبان دے دیر غٹ کارو ندی اللہ تعالیٰ فرمائی ما تا استمخ کم خبر کڑے وا چھے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کے صحاباؤں کے دن بازدہ سے خلق و سیدل اول اول دا اسلام دورو چہاغوی زڑونا لادیر پاک نو صحابہ بل خلق دی خو پکی مینس کی چھ خلق و سیدل چہاغی تا قرآن منافقان ویلی دی دا دی منافقانو مختلف قسم تا خیالاتو لکمخ کیا یا تنو کی ما خبر کڑے وا چھ دا بی بیانو لب خزے لے گلے دا پیغمبر خزو لب خزے ورتلے منافق خزے آغوی با دا پیغمبر خزو تا غبونا ڈکاول تاسو کو دا غٹ خانہ دان خزے او چمرا خکولے او چمرا خبر ڈی دی دا تا دا چا لوری او تا خوار پا کیر کور کے او تا تا کو مڑا چی کتا دا دی زین اخلاس ار اخلاس اشی بادشاہان با دیو کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو با دا حیاء دا وجنا ابوی تا نرم خبر کولا چی اللہ تعالیٰ بیا و ترست ہوئی چی دی خلقو تا نرم خبری مکہ وے
نو دغه سے منافقان سڑی بہم بازے اغوی بچ پلار تیرے دل یا بخبر اتر مقبا ملاو شوا دبی بیانو سرا نو باز بیدا سے خبر اکڑا چگا خبر بخنوا او خوراک د پارا بہم وقتا ننوطل او بیا با ناس تو خبر اتر بکی دے نو اللہ تعالی دا آیتو نراو لگن زمنگا دا امت لکه زه خدا خبره ډیره بار بار کوم او چې ژوندې وم کوم بای او زه ګوره دا الله په فضل داسې ذهن لرم چې هغې ته استقامت وایي. زه په یوه خبره ولاړ سړی یم، ځان ته ولاړ سړی وایم. الله دې وکړي چې موږ په یوه او حق خبره ودرېږو په ناحقه نه. نو د ډیرو خلکو کوشش دا دی چې یاره منگ با دا پراپیگنڈا اوکو، منگ با دا پراپیگنڈا اوکو، چو کوئی چیرا منگ با ویچ دا کافر دے، چو کوئی چی دا اہل سنت نا خارج دے، چو کوئی چی دا منکر حدیث دے، چو کوئی چیرا جی دا معتزلی دے. گورا دا اگا خبری دی چی پا دی دنیا کی دا ٹول عمر ازمائیلی شیوی خبری دی. دا قانون دے چی کم کلے ٹول گڑی گی، کم کلے چی ٹول گڑی گی او یو تور شیو تپکی نگڑی گی نو تا تا بسوئی بی غیرت سڑے دے مڑا کلگیری نکی اس تبا دے دی بی غیرت ٹکی دے یر نگڑی گی وی دی دل بی غیرت اس کدا بی غیرتی چی کلی سرا سڑے گڑی گی نو تبیا مالا غیرتی وائے او کز کلی سرا نگڑی گم تا مالا بی غیرت وائے نو زبول دا بی غیرت ٹکی نا یرے گم او گڑی گم با زبا دا وایا ما چی دا گڑی دو نا ما تا دا بغیرتے ٹکے خد ہے امدارنگی کچری تی وکلی تلار شی و پا غکلی کی ٹول خلق شرابیان وی و تا شراب نچ کی نو خلقوی جی بیمان سڑے دا شراب نشیز کلے نو تا چکے دا بیمان ٹکی نبا تا اس یاری گی شراب بچ کی چرا اوڑا مڑا یو مانگے خورا اوڑا چی دلے اوچ کما علکا خو بیمان خیم خوز شراب نچ کی زمنګه د امت د مجوسو مولایان چې دي د مجوسو بندگان د کتابونو بندگان د غیر الله بندگان دوی یو څو خبرې جوړې کړي. کم سړی چې دوی سره نه ګډېږي، کم سړی چې دوی سره حرام شراب نه څکي، کم سړی چې دوی سره غیر الله بندگی نه کوي، نو هغوی ته دوی نمونه ایښي دي. دا معتزلی دی. نو مولا صاحب وہ یری گی چلا معتزلی رہتا ہوا یہ راشا ور سرا ہو گڑے گا کلا ور تا وہ جدا دا اہل سنت وال جماعت نہ خارج دین واغا دی ٹکی نہ یری گی چرا اہل سنت وال جماعت نہ بم خارج کئی نو آغا سڑ کی ہوئی چرا شدا شراب ور سرا اوچ کا غیر اللہ بندگی ور سرا ہو کا چا تو وہ جدا کافر دے دا مرتد دے دا منکر حدیث دے پدی یری باندی د دیار لسنین سوا کالا چه دا دا کفر او دا شرک بیلڈنگی قائم کرده ده دای پا دغو خبرو قائم کرده ده چه کچوک دوی سرا پا کفر کی نگڑی گی دوی چاست چوک دوی سرا پا شرک کی نگڑی گی چوک چه دوی سرا پا بغیرته کی نگڑی گی دا غیر اللہ پا بندگی کی ور سرا ایسا ناخلی یو اللہ منی نواغی تا دوی دا نمون ای خیدی معتزلی ده منکر حدیث ده گمراہ ده اہل سنت والجماعت نہ خارج دے نو آغا سڑے ہوئی جو خو یار دا خوب یا با چکو خل برا سر خبد نو آغا دوی سر پا گڑی دوش چھ دام سوچ کے رانشی زما چی چمرا مینوال دی زما بچ مینوال دی خوچ دی قرآن مینوال دی پا مشرق کی دی او کا پا مغرب کی دی پا دی خبر کلک و درے گئے کد قرآن منل اعتزال وی نمنگ معتزل ایو کد قرآن باندے کلک و درے دل گمراہی وی نمنگ گمراہی کپ قرآن باندے کلک و درے دل خروج عن الاسلام وی نمنگ دغس اسلام نہ بالکل خارجی کدا کفر وی من کافری کپ قرآن باندے ٹنگے دل و درے دل بیدینی وی من بیدین ایو قد اہل سنت والجماعت کا خارجی دلوی بالکل تی خارجی دا ٹول فتوی زمنگ دا پارا دا غاڑ ہار دے چشے دے
دا زمنگ دا پارا دا غاڑے ہار دے زمان ٹول مینہ وال دے واوری دا زمنگ دا پارا دا غاڑے ہار دے دا زمنگ دا پارا خوشحالی دا دا زمنگ دا پارا فخر دے نور با انشاءاللہ پا دے فتوے باندی چی دا کم خلقو ڈنڈورا جوڑا کڑی دا پا دے بس جان لے و خبر کوم انشاءاللہ اس میں مختصر اندا ہوئی برحال نو قصہ میں دا کولا چی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا طرفنا اللہ تعالی قانون راولے گلو دا پیغمبر دفاع وکڑا او زمنگا پا امت کے تاسو تا پتا دا چی دا خو آقا امت تے چی دا اللہ خبر پکی وڑخ کاری او دا مولا خبر پکی رٹخ کاری زمنگ دین دے دین وئی دیتا چھ دیکھے تا اللہ بخلقو پہ جانی لا الہ الا اللہ دا سی کلیمہ دا چھ دی بل لا الہ مطلب دا دے چھ بس بل چوک نہ یو اللہ چھے یو اللہ کم خلق چھ لا الہ الا اللہ وئی اگا خلق تول ورد بل سپتو نکے امام بخاری صاحب لوئی ساڑے تیر دے پلان کے ڈیر لے سڑے پلان کے ڈیر اللہ کا خدے دے پا غر کنو غر کا دا دین شروع کی گی دا اللہ نا ختمی گی پا اللہ دا دی دین ابتدا دا اللہ دا ذات نا دا انتہائی دا اللہ پا ذات باندے دا دا حقا دین دے چکل دا انبیاء نمون قرآن واخلی پا دی اول سپارا کی غالباً اول سپارا دا ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط نور پسے اللہ وی تلک امت قد خلت لہا ما کسبت و لکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانو یعملون فوراً وی جدائے وڈل و تیرہ دا بس دی خبر نورے ہونے کی ابراہیم علیہ السلام گنے لوئی سڑے اسماعیل اسحاق یعقوب والاسباط موسیٰ عیسیٰ والاسباط اللہ وی تلک امتن قد خلط لہا ما کسبت دل و تیرش و لارا دا آگا دین دے چھے اللہ وی ابراہیم و اسماعیل و دل و تیرش و ستا امام ابو حنیفہ و امام بخاری دلنا دا تیری گینا دا آگا دین دے چھے پدی کہ ابراہیم اسماعیل اسحاق و یعقوب و موسیٰ و عیسیٰ و دل و تیرش و بس خبر ختم اوستاپ دی دین کی د بخاری و د مسلم و د امام ابو حنیفہ و د شافی و د مالک دلن تیری گی پہ دی خبرہ مو سوچ کرے عقل خواندان دے زما در سناوری تپسانو تے ضرورت نشتا منگا لکا دے ابراہیم و د اسماعیل و د اسحاق و د یعقوب عبادت نکو منگا حقا قومی چی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و موسیٰ و عیسیٰ علیہم الصلاۃ والسلام تا سجدہ نہ لگو منگا دا ہوئی ذکر نکو یاد نکو چھٹولا ورزی نمونا اخلو چی داو حقو دا قد خلط لہا ما کسبت اللہ وی تیر شو خبر ختم تاسو چھ دا کم اللہ بندگانے اغد تیرے دلو والا ندے آغی کی مزیو حال مستقبل نشتا اغد دے غبوی غبوی دیکھ ابراہیم تیر شستا ستا بخاری نہ تیری گی دیکھ اسماعیل تیر شستا ابو حنیفہ نہ تیری گی دیکھ موسیٰ علیہ السلام تیر شستا چکند من القطع والبطع والبسا نہ تیری گی نو سب ہوئے زد دین نہ منم زد کتاب نہ منم تپا ما فتوے لگوے اہلی ولی خلق اس پوئے دے خلق اس پوئے دے نو بہرحال دا مولایان دا قرآن نا خلقو غٹ کڑی وی نو اس پا دی آیاتونو باندے ایو خبر دا دا چیر دا آیت دا حجاب دے دی آیت تا آیت حجاب وی حجاب سو وجی نواتا وی وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَاب یہ رجیدہ دا حجاب آیت دے اور حجاب سے تا ہوئی دا خزی پر دیتا ہوئی اٹولونا اول خدا خبر آیات ساتے چھے حجاب دا خزی پر دیتا
نه وای دا خبره یاده کې دا خبره موږ د خپل طرفه نه کوو د دوی کتاب دی چې دوی په ایمان راوړی دی مفردات د امام راغب هغه لیکلي دي حجبه د لاندې مداح ماده دا حجبه ح ج ب هغه لیکلي دي الحجاب منع من الاصول حجاب هر هغه شي ته وایي چې هغې نه اخوا سړی اوختی نشي پرده دینا کا پردہ نہ دا مراد چھ خبریں پکی اوری دیشی دینا کا پردہ نہ دا مراد چھ ورنیز دیشی پکی سڑے مخکاری المنع من الوصول قرآن وی و بینہما حجاب دا جنتیانو دا جہنمیانو چکل ذکر کی گی اللہ فرمائی دو دی پا مینس کے با حجاب وی نو دا سنگ حجاب دے گورا لیس یعنی بیہی ما یحجب البصر وی چی دا دے دا معنی ندا چی کلی صرف سترگی نظر پٹوی انما یعنی ما یمنع من وصول لذت اہل الجنہ دا بدا سے پردوی چی دا جنت والا آغا چی کم خوندو ندی چی پا ملونو ملونو دا دی خوشبوئی زی دا بابا غوی تا خوشبوئی نور پریدی مفردات دے امام راغب کے دا حجب لان دے 108 نمبر صفحے کے دے لہذا دا حجاب اطلاق پا دیوال پا دروازے او ہم پا دروازے باندے زڑن دے پردے باندے ہم اطلاق کی گی او بکی پاتش و دا خجی چکم پردہ دا اگی تا حجاب نوئی اگی تا قرآن دو سیغے استعمال کری دی یو تاویلے کی گی خمار وَلْيَزْرِبْنَا بِخُمُرِهِنَّا عَلَى جُيُوبِهِنَّا سورتِ نور 31 نمبر کے دا تیر شوئے دے دیتا وے لے کی گی وڑی لو پٹے تا خمار وئی وڑی لو پٹے تا چھ خضائی پا کور کی استعمال ای کور کی چھ زنانا کم لو پٹا چادر پسرائی دیتا خمار وئی او یو دے غٹ پڑنے چکل خزا باہر اوزی استعمالی لکا افغانیان خیند میندی چھ استعمالی دیتا جلباب ویدنین علیہن من جلابی بہن دا منگ چھ کما برقا خزو لجوڑا کڑی دا اسلام کے چھ ثبوت نلری اب یلا خبر دا چھ دا پردی دا پارا خش ہے دے کچھو کی استعمالوی منگ دا نوی چکنی بد کئی خدا دا اسلام نا ثابتا جلباب تے ثابت تے چکم غٹ پڑھونے افغانیان استعمالی خز غٹ پڑھونے را چولی چکل بار روانی پدا سی طریقی باندھی وا چاہی چی دا سیوس ترگ غڑی پکی مخیتا دی دلی مدی کنمو دلی دی دا سیناس دل کا بزرگان ایڈم سلی دلی دی نو بہرحال دا جلباب چھ دے دا غٹ پڑھونی تے وئی دقا برقا دا دینا علاوہ دا فیشنی برقا چھا جوڑا کڑی دا دا ہم قرآن نا ندا ثابتا او دا بل شے چکم دے دا لویا بلا چھپا دے خزو باندے روا چھوی عجیزانی دا گرمے نمری دا ہم قرآن نا خوشے بئی اگی کی خبری نکو خو قرآن نا صرف دا دوشیز نا قرآن دریٹی کی دا پردے دا پارا استعمال کڑی یو اللہ حجاب استعمال کرے داغی میں تشریح دتاو کو داغی اطلاق پا دیوال پا دروازے او پا دروازے باندے دا غٹی پر دی چھ تاسو دا پیغمبر بی بیانو سر خبری کوئے نو دا حجاب نا اخوا بھائی کوئے چھ مطلب دیوال نا بار نا آوازو کا مور ابھائی تاسو کر اپلانے شیشتا یا رسول اللہ کور کشتا ابو دیچیا آو یا نا بس دا حجاب پڑھونی تا ندے ویلے شئے دا دیوال دروازہ او پا غید پاس اغٹا پردہ دویم دے خمر خمار وَلْيَزْرِبْنَا بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ کور کی چکم پلو اچھولے شی پا دیکھ پل گریوان باندے دیتے ویلے شی خمار منگورتا لو پٹا وائیو او یو دے غٹ چادر چکل خز باہر اوزی او پزان باندے راتاو کی کلاو چادری
راتاو کې دا مطلب نه دی چې د پښینی بکره پشانې دا سه راتاو کې چې کو نټی خلکو ته خای پکی دا اسلام کې نشتا پښینی برقه کې خو کستا د چې تی عمر کو نټی وی ته پکې راو باسي هغه خو ته جوړوې ته د پاره چې هغه کې تا یو تار جوړ کړی دی دمر دمر کنات ګوټ کی بدی یو غبر دمر ټکړی چې خلکو ته خاينه به پرده سره کوي الله دې غر کړه پرده ده نو د پېښنی پور کې چې کم سیستم ده دا خو خالص د ځان خودو د پاره دی سیلو زې به راټه ټکړې وي او د کوناټو زې به راټه ټکړې الله دې غر کړه چې غر کوي او نو دا اسلام کې نشتا نه دا پېښنی پور کښتا او بکی دا غټه شیدا دا بیا څنګه څو حیادار ده او قران کې چې د کم جلباب ذکر راغلی دی هغه دومره غټ پړونه دی چې هغه خځه په ځان راواچي هغه کې کونټوي او تریشي او چتواله ښکتاواله ځکه چې هغه کلاو وی ډېر او په کلاو شي کې شیان نخکاری دا د حیا د پاره جوړ دی نو بهر حال دا درې ټکی دی او په دې دا دوه ټکی د خځو د پردې د پاره دی او د دریم ټکی چې دی دا د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د بی بیانو سره د خبرو د دیوال نه اوټ د پاره دی اوس سورت نور مخ کې نازل دی او که سورت احزاب مخ کې نازل دی مخ کې ما یو بیان کړی دی ډیر پخوا وږي کې ما ډیر حد درجه سختی هم کړی دی د مفتی رشید احمد لودیانوی صاحب چې زما استاد وو د هغه د بیان خلاصه مې پیش کړی دی او اوس چې زه د قران نه کم څه معلومه وم نو هغه بیان د قران د الفاظو نه زیات سخت دی څه شی دی قران دومره سختی په دې مسله کې نه دا کړی نو دې کې لږ تفصیل بیانو سورت احزاب مخکې نازل دی او که سورت النور دې کې زمنګا موقف دا دی چې سورت النور چې دی دا د سورت احزاب نه مخکې نازل دی او د نورو مولایانو خیال داده چې سورت احزاب اول نازل ده سورت نور رستو نازل ده مونږ وایو چې سورت نور چې ده دا اول نازل ده د دې لپاره مونږ تقریبا 15 دلایل بیانو اول دلیل دا بیانو چې څومره روایت راغلی دي نو په هغه روایتو کې صرف دو روایتو کې د سورت احزاب متعلق راغلی دي چې مخکې نازل ده د دوو نه علاوه چې څومره روایت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته منسوب دي هغه اکثر په دې دلالت کوي چې اول سورت نور نازل ده یو دلیل دویم دلیل دا چې سورت النور کې عام خبره ده لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على اهلها سورة نور کې عام خبره ده چې څوک به د هیچا کور ته نه ننوځي او په سورة احزاب کې صرف د نبی صلی الله علیه وسلم د کور ذکر ده عام ذکر نو عام خبره قانون دا ده چې اول ذکر کیږي خاصه خبره ورستو ذکر کیږي دا دویم دلیل دی دریم دلیل دا دی چې سورت احزاب کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بیبیانو د نکاح نه منع راغلی دا نو داسې معلومیږي چې سورت احزاب د رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخري دور کې مرگ نه لږ مخکې نازل شوی دی چې وفات ته ټیم لږ پاتې دی نو امت ته ویلی دي چې وفات نه پسې ښځو سره کار ونه لره دینا معلومیږي چې احزاب رستو نازل دي سورت نور مخکې نازل دي څلورم دلیل په سورت النور کې درې پنځو سم نمبر کې الله ویلي دي واقسموا بالله جهد ايمانهم لئن امرتهم ليخرجن نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د طرفه الله ورته وی قل لا تقسموا چې دا خل ډیر زیات قسمونه خوري چې کچریا اینده د پاره ضرورت پېښ شته به مونږ وګوري الله ورته وی لا تقسمو قسمونه مخره خو چې کله وخت راشي کردار وخای د گفتار ضرورت نشتا چې کله وخت راشي کردار وخای
نو د دې آیت د سورۃ نور نه پتا لګی چې سورۃ نور په داسې وخت کې نازل شوه ده چې لا جنگونه ډیر شوی نو د چا د نورتوب او د ننورتوب پتا لا لګیدلې نو نو ځکه الله ورته وایي چې ډیر قسمونه مخره پکردار ځن نه وخای ورسته خو بیا پکردار خلق معلوم شول چې دا د کردار والدی او دا بے کردار دي. پنځم دلیل دا چې په کومه روایت کې چې دا راغلی دي چې سورۃ احزاب مخ کې نازل ده نو هغه روایت کې بعض خبره د حقیقت نه ډېرې لري دي. چې کوم روایت کې د احزاب متعلق اول نزول راغلی دی لکه بالفرض هغې کې وه خبره دا راغلې ده چې وایي پیغمبر علیه الصلات وسلام په بیبي باندې چې کله تور ولګېدو لکه څنګه چې دا مفسرین وایي من خو د پیغمبر بیبي نه وایو موږ وایو چې عامو صحابیاتو باندې تور لګېدلی و د پیغمبر بیبي نوم قرآن نه دی اغست. دوی وایي چې کله د پیغمبر په بیبیانو تور ولګېده نو وایي پیغمبر علیه الصلات وسلام په جومات کې اعلان وکړ شکایت یې وکړ چې وګوره زما بیبیانو پسې خلک خبرې کوي. دا هغه روایت کې راغلی دي چې کم روایت وایي چې احزاب مخکې نازل دی نو وایي چې کله سعد بن معاذ دا خبره واورېده نو هغه پاڅېده ورته وایي چې اے د الله رسوله دا خبرې چې ستا کور پسې کړي دي که دا د اوس د قبیلې نه وي نو ما ته وښایه چې سر ته غوڅ کړمه او که د خزرج د قبیلې نه وي هم ته ماته امر وکړه. خو په دې کې یوه نقطه ده چې دې روایت کې دا خبره راغلې ده چې سعد پاڅېدو اعلان یې وکړ د سورۃ احزاب مخکې نازلېدلو والا خلق وایي. نو موږ دا وایو چې سعد رضی الله تعالی عنہ په احزاب کې زخمی شو هغه خود احزاب نه وروستو ډیر زر وفات شو نو احزاب نه بعد د سورۃ نور په نزول کې هغه و چرتا چې بیا اعلان وکړه خود احزاب نه وروستو وفات شوی دی چې ته وایي چې سورۃ نور وروستو نازل دی نو بیا اعلان د پاره دی ژوندی څنګه و احزاب خو مخکې شوی و. بعض خلک د زهری د روایت نه استدلال کوي چې الته راغلی دي چې عائشه رضی الله تعالی عنها وی چې ما مخ ځکه پټ کړ د هغه صحابي نه چې د حجاب آیت مخ کې نازل شوی و او د حجاب آیت کې من وراء حجاب دغه آیت ته اشاره ده. نو وی چې عائشه رضی الله عنها وی چې ما ځکه مخ پټ کړ چې حجاب آیت نازل و یعنی گویا کی د نور واقع نمخ کی احزاب نازل لے. نو بیا دی علماء کرام د یو څو خبرو جوابونه ولټی دا د جوابونه ولا نه دی خود پروپاګاندا ولا دی خو لکه منګه دا خبرې دی د پاره کو چې کچو کا الله خیر پیدا کړی اب پوښ. نو کچو کو د زهری د دی روایت نه استدلال کوي هغه دی دغه خبرو جواب کی. نمبر 1 چې د احزاب د صورت او په هغه کې د حجاب آیت دوی دی منګله جواب راکی چې احزاب صورت او په هغه کې د حجاب د آیت د بنی مستلق د غزوینا او د افق د وقینا مخکې نازل دی او کارست کته وای چې نا احزاب واقعا د افق او د غزوی بنی مستلق نا رستو نازل دی کمولا سے وہی چې رستو نازل دی نو بیا د روایت دا برخه مردوده ده ځکه چې د روایت په دویمې برخې کې راغلی دي چې د حجاب حکم د بنی مستلق نه مخکې راغلی دی دی برخې سره به بیا څه کوي او کوي چې نه احزاب واقعا د افق او د غزوه مستلق نه مخکې نازل دی نو د روایت دا برخه بیا مردوده ګرځي چې سعد بن معاذ پاتې د افق واقع نه رستو په مسجد کې اعلان وکړ ځکه چې خو عذاب نه رستو وفات ته نو بیا به اعلان څنګه کوي مړ سړی. دا دوه خبرې دي په دواړو صورتحال کې که دوی جواب وکړو موږ ولې انعام وکړو. اوس راشه دې مسئلې ته چې سورۃ النور کې آیت نمبر 13 او 14 کې الله وی وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وای مومنانو تا چې سترګې د ښکته غړوي
دویم آیت وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن خذو تو آیا سترگ دی خطا غړوی دلتا سترگ خطا کول او داس نه قتل چې اغا شهوت ته بار بار دعوت ورکوي او سړی بار بار ګوري یو ځای ګوري بل ځای ګوري چې شهوت یې راویښ. بل قرآن وی ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها خذبا اخپل خایس نخکار کئی مگر هغه خایس چې کم خکار دے آغا دیکھ کارا نہ پٹیگی. بل وی ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن خزد لپٹا پخپل گریوان واچوی. دو خبری شی دریم خبر ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن او آبائهن دیکھ اللہ پاک فرمائی چی زینت تی خزی پٹ خائص زید خزی پٹ درو آیتنو کی ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا ولیضربن بخمرہن علی جیوبہن ولا یبدین زینتہن الا لبعولتہن. اس دا قرآن نا پختنہ کہو چی دا زینت دا خائست والا زی یا دا خائست والا دا شید سشید ہے نو قرآن کریم نہ بد دی خبر پختنہ کو. قرآن کریم وہی ولا یضربن بأرجلهن لیعلم ما یخفین من زینتهن ولا یضربن بأرجلهن خضبا خاپ زور نہ وہی پزمکا باندے لیعلم د دې د پاره چې ښکارا شي ما هغه څه یخفینا چی کم پٹ دی من زینتهن د خزو د خائستنا چشے پٹ دی خو کی چشے پٹ دی پازیب. نو پازیب اندام دے کا پازیب کالے دے کالے دے سونا دا سرس پین دی نو معلومی گی چی قرآن زینت چشی تاویلے دے کالو تے ویلے دے سرو او سپینو تے ویلے دے. نو زینت قرآن کریم گانے تا ہوئے جان نبے و خبر نکو سترگو باندے دا دے اطلاق پشنڈو باندے دا دے اطلاق یا بعض خلقوی چے دمخ دا کپڑی تے مراد دی کلی جامی تے مراد دی. قرآن نا جامو تا زینت ویلے دے قرآن نا شنڈو تا زینت ویلے دے نا سترگو تا ما یخفین من زینت ہن صرف پازیب ہوتا اللہ زینت ویلے دے. لہذا چکل قرآن پازیب ہوتا زینت ہوئے نو لا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا نہ ہم مراد غاڑے والا سر یا سپین چکمہ ہو گئے دا خلق ورطا چھوئی پخواہ زمانہ تب خدو ہو گئے چھوالا دے سپینو ضرور بیسے غاڑا بو کلک کدو سپینو ضرور شیب ہو اگے نرستو بیا دا ہار و امیل راغے نو امیل ہار لاکٹ ہو گئے دا غاڑی والا یو دا لاس والا باوگانو یو دا دیزے والا اگا ہو گئے گونے وا کتا سور تار سوائے دا افغانان با قتل کے چھو گئے ہوئی کچھی ہوئی خواہ. نو لہذا قرآن چھ دے زینت ہوئے لو گانے تا نو ما ظہر منہا نہ بہم گانا مرادی نو خیست اگر چی معنی ڈیری دی خو قرآن کریم یہ صرف معنی کڑے دا دا گانے دا سرو دا سپینو شے سترگی او شنڈی وغیرہ دا تینا قرآن مرادی نہیں دیا گستی. لہذا دا خزی دا پارا دا استعمال چی کما گتما دا ٹھیک دے ڈی ڈی دی والے دی او غارکے دا دا خکار کول دا خزی دا پارا حرام دی دا پردی برکی چکم الفاظ را دلی دی پاگے میں تاسی پوئے کڑے او جلباب باندے میں ہم پوئے کے نور دا وقت دمر خراب دے چی خزی برقہ کی روانویم دا پساد نا خیلی نا دا بس لفظی ترجمہ گو رہے یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والاو لا تدخلوا بیوت النبی من نوزے کرونو دا پیغمبر تا
الا ان یغزن لکم مگر حالا چھے اجازہ درکڑے شتا صلا الا طعام دا سے خوراک تا غیر ناظرین اینا ہو چھے منتظر نوے پخیدلو دا خوراک تا ولیکن اذا دعیتم لیکن کلا چھے او بللے شیفت خلونون نوزے فَإِذَا طَعِمْتُمْ نُكَلَ چِخْوَرَاكُو كَي فَانْتَشِرُونُ بِا خوارش ہے وَلَا مُسْتَانِسِينَ اَوْمَ مَشْغُولِ گَي لِحَدِيثٍ پَخَبَرُو كِي اِنَّ ذَلِكُمْ كَانَ يُؤْذِ النَّبِي يَقِنًا دَا كَار خَپَكَوِي نَبِي لَرَا فَيَسْتَحِي مِنْكُمْ نُعَغَا حَيَا كَوِي تَاسُنَا وَاللَّهُ لَا يَسْتَحِي مِنَ الْحَقِ اللَّهَ حَيَا نِكَي بَيَان دَ حَقْنَا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ اَوْكَلَ چِغْوَارِ تَاسُو بِبِيَانُنَا مَتَانْ سَسَامَانْ فَاسْأَلُوهُنَّا نُغْوَارِ هَغُوِنَا مِنْ وَرَائِ حِجَابٍ شَاتَدْ پَرْدِنَا ذَلِكُمْ اَطْحَرُ لِقُلُوبِكُمْ دا طریقہ دیر پاک ستن کی دا ستاسو دا زڑونو وَقُلُوبِهِنَّا دا بِبِيَانُ دا زڑونو دا پارا وَمَا كَانَ لَكُمْ اَوْنَدِ جَائِ ستاسو تا ان تُعْزُو رسول اللَّهِ چِو وَجَوْرَوِ رسول دا اللَّهِ وَلَا أَن تَنْكِحُوا أَزْوَاجَهُ او ندا جائز دی چھے نکاح مان دے واخ لیتا سو خج داغ من بعدی ہی رسطو ددنا ابدا ہیچ کلا ان ذالکم یقین اندا خبری کانا عند اللہ دید اللہ پنیز باندے عظیم اندیر لوئے وصل اللہ تعالی اللہ خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین زمان دکلی کربو غینا یو ملگری تولو درس والاو تا درخواست کرے دے چھ داغ رور ابراہیم بیمار دے اور تول ملگری ورطا دعاو کہ الہ العالمین پروردگار علمت والا شفا ورکا یا اللہ چھ سوکم بیماران دی تولا شفا ورکا چھ سوک مسافر دی پڑکو منگولو راولا سوک غریبانان دی الہ العالمین حلال و رزق کار روان کا یا اللہ زمان ملکی امن راولا یا اللہ دا برانون دا رحمت و روا یا اللہ چھے چاہ دلا صدا ملک تباہ دے اوران دے آغا خلق رکھا اورانے کا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا